بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم. نن زه په ډیسټریکټ بونیر نوا کلی کې دلته موجود یم. دلته یو ګیس پلانټ چې دی هغه د هغې سیټ اپ دلته کولاو شوی دی او دا چې دی د دې لپاره ما سولر سیسټم لګولی دی. دلته دا ګیس نحل انرژي پرایویټ لیمیټډ په نوم باندې دلته دا سیټ اپ کولاو شوی دی چې په دې کې دا بوزر تاسو یې نه زه به تاسو ته ټول ډیټیل هیم. په دې کې چې دی ګیس راځي د کوواټ نه، د او جی ډي سی ایل له طرف نه، داسې د کراچۍ نه، لاهور نه. دې لپاره ما سولر سیسټم لګولی دی او هغه سولر سیسټم ډیټیل به تاسو سره شیر کوم چې په هغې سولر سیسټم باندې خرچه څونه راغلی، په هغې کې ویب ډي څونه لګېدلي دي، څونه هارس پاور موټر لپاره کمه ویب ډي لګېدلې ده او هغه چې دی نو هغې ته کم واټ والا کم کپنۍ والا سولر لګېدلي دي، څونه لګېدلي دي، ټول ډیټیل به تاسو سره شیر کوم. نو تاسو ته دا ریکویسټ دی چې ویډیو د سټارټ نه د لاسټه پورې وګورئ، نو تاسو ته به A to Z انفارمیشن حاصل شي چې تاسو به د یو انډسټرۍ لپاره کو هغه ټیکسټایل انډسټري را یا ګیس انډسټري را یا بل انډسټري را یا سولر اټا چکی را یا سولر ټیوبل د هغې لپاره به تاسو سولر سیسټم څنګه لګوئ. نو راځئ بغیر د ټایم ضایع کېدو نه کار طرف ته او تاسو ته د دې نو دلته تاسو دا کنټینر شانتي دا گاډي لیدې شي. دا بوزر دی، بوزر دی ته وایي چې په دې کې د لاهور، اسلام آباد، کراچۍ او جی ډي سی ایل له طرفه د هغې نه ګیس راځي او د دې موټرو په ذریعه باندې د دې پایپینګ او د دې بره د ایل پی جي ګیس دی کنټینر دې ته هم تاسو کتی شئ، دې ته راځي او د دې موټرو په ترو باندې بیا چې دغلته ورته د پیلینګ سیکشن جدا دی او د هلته وړې سلنډرې 20 kg سلنډرې دي هغه پیل کیږي او هغه بیا گاډو کې لوډ کیږي او ټول بونیر ته چې د هغې سپلای کیږي. دغلته دا سولر پلانټ ما لګولی دی 56 550 545 واټ لونجي کپنۍ والا چې دي A ګریډ سولر پینل ما لګولی دي او د هغې سره د ویب ډي وایرنګ او دا ټول دغه شوی دی. تاسو ته به ډیټیل شیر کوم. دا پیلینګ سیکشن تاسو یې نه تاسو دلته چې دی نو باقاعده طور سکیل دی او په دې پیلینګ سیکشن په ترو باندې چې دلته سلنډرې ډکي دغلته چې دی دا سولر لګېدلي دي، سټینډ ورته راکړی شوی دی په ګاډر کې او تاسو ته پته ده چې په ګاډر کې کله سولر لا سټینډ راغوئ نو پای باندې 8,500 د یو پینل هرچه راځي او کله په پیپ کې تاسو کسټمایز سټینډ راغوئ نو پای باندې 7,500 دغه راځي. دا چې دی سولر ایریز دلته راکړي شوي دي دا 56 545 واټ لونجي کپنۍ والا دغه دي چې دی تاسو په 48 روپۍ پر واټ یا 46 روپۍ پر واټ حساب کوي نو د 56 شیشو چې تقریبا 14-15 لاک روپۍ د دې سولر پینل راځي او د دې وایرنګ چې دی هغه ما کړی دی او وایرنګ چې دی هغلته کنټرول روم لګېدلی چې د هغې ویب ډي او وایرنګ دا ټول دغلته شوي دي. آفیس دی او د آفیس نه دی پلته چې دی دا کنټرول دی. کنټرول دلته مطلب دا 56 سولر پینل ته د دې انډسټرۍ د چلولو لپاره یو دا جنریټر دی او جنریټر سره دغلته چې دی دا ما ویب ډیانې لګولي دي. د دې ویب ډي به زه تاسو ته وایم چې 100 کیلو واټ ویب ډیانې لګېدلي دي. نو 2230 ویب ډي دا یوه ویب ډي ده 2230 او 2230 ویب ډي دا دویمه ویب ډي ده. نو دا یو ویب ډي په دې باندې چې دی مونږه 20 هارس پاور هلته چې دی د پیلینګ کم موټر یو هغه چلو او د هغې سره دلته لوپینګ شوی د دې نه دا یو وي ډبلیو وایرنګ راوتی دی او دلته دغه شوی دی خو دلته یو لوپ دغه کړی دا وایټ د انزولیشن پایپ والا وایرنګ تاسو یې نه دا ډایرکټ دغه شانتې تللی دي او په دې باندې دا 5 هارس پاور موټر دام چلو. نو 5 هارس پاور موټر یو او یو 20 هارس پاور موټر بلو نو تقریبا 25 هارس پاور موټر مونږ په دې یو ویب ډي چلو. دغه شانتې په دې 2230 ویب ډي دا بله ویب ډي را د دې نه یو وي ډبلیو وایرنګ وتی دی او دلته ټچ شوی دی. داسې چې دی که کله دا یو ویب ډي کې پراخ راشي نو د دې نه هم دا وایټ انزولیشن وایر وتی دی په دې سره هم دغه موټر چې دی دا چلو. نو له دې نه چې دی لاندې طرف ته یو وي ډبلیو وایرنګ د موټر د سیفټي لپاره او د ویب ډي د سیفټي لپاره باقاعده طور دلته هم بریکر 125 امپیر بریکر یو وي ډبلیو دا د یو موټر د سیفټي لپاره
لګولې شوی دی او 125 امپیر بریکر د بل موټر د سیفټي لپاره لګولې شوی دی چې د سرج د وجې نه د اوور ولټیج د وجې نه ځکه چې تاسو ته پته وي ویب ډي چې دی دا های ولټیج دغه کوي ورکوي 750 پلس وولټس ورکوي نو د 3 پیز موټر د سیفټي لپاره دغه د سوځېدو نه د بچ کېدو لپاره دلته 125 امپیر بریکر د یو موټر او دلته 125 امپیر بریکر د بل موټر لپاره او د دې وایرنګ یې کړی دی دغه شانتې دلته چې دی نو د دې کنټرول روم مطلب د آفیس چلولو لپاره هم دلته 3500 2 بیټرانې او د 3500 2 بیټرانو ته چې دی نو دلته په دې کنټرول بکس کې یا په ډي بي بکس کې دنه چې دی 3 کیلو واټ دغه لګولی شوی دی 10 کیلو واټ کراون انورټر لګولې شوی دی چې دا دوی دلته د دې د آفیس کار کوي یا دوی له لایټینګ لوډ چلی یا پنکې لیټونه یا کم دلته چې کم ایډمن ناسي هغه په کمپیوټر وغیره چلی نو دا د دوی د ډي بي بکس ښکلی وایرنګ هر څه برابر شوي دلته انډیکیټر سیفټي سرکټ داسې چې دلته تاسو وینئ نو دا انډیکیټر پیلینګ باقاعده طور لیکل پې شوي چې کم دغه باندې پیلینګ کیږي او په کم باندې دا ایر کمپریسر په کم باندې کې بوزر په کم باندې حالي کیږي او د کنټینر ته داسې دا ټول ایل پی جی سلندر او پیلینګ هر څه ایمرجنسي او ټول انډیکیټرز هر څه پې دغه شوي دي دلته چې په دې باندې تاسو ته د انډیکیټرز او ولټ میټر ته وګورئ په دې کې تاسو ته ولټ میټر او امپیر دام ښکاري زه را دویمه دغه کومه دام تاسو چیک کړئ نو باقاعده طور د دې ډي بي بکس شاندار ډي بي بکس بڼولو لپاره او د دې د خپل انډسټرۍ اغوستو لپاره زموږ سره کنټیکټ کولی شئ دا ډي بي بکس چې دی دا به هم تاسو ته په بیسټ پرایس باندې بیسټ کوالټي چې دی دا به اویلیبل وي نو ډېر ښکلی ډي بي بکس چې دی دی له راښکلی شوی دی دا تاسو کتی شئ نو دې ډي بي بکس او دغه شانتې د دې ویب ډي د دوه ویب ډي د دې کنیکشن یې کړی دی او د دې د آفیس چلولو لپاره د کنټرول چلولو لپاره دلته 3 کیلو واټ کراون دغه شوی دی او دغه سیسټم کې څه خرابې راشي نو بیا د لوډ چلولو لپاره د موټرو چلولو لپاره او د دې ګیس انډسټرۍ د اپریټ کولو لپاره دلته د جنریټر دی مطلب چې کله سولر سیسټم کې څه فرق راشي نو بیا به په دې باندې اپریټ کوي نو ډېر بیسټ سولر سیسټم دلته ما لګولی دی که ستاسو خوښ شوي نو لایک شیر یې ضرور کوئ په یو لایک شیر باندې ستاسو هېڅ نه کېږي بلکې ما ته حوصله میلاویږي او تاسو چې دی نور نو دغه شانتې بیسټ ویډیو به زه ستاسو دپاره راوړم نو تھینک یو فار واچینګ الله حافظ